چشمې خو دغه ملګري نه وباسه که نه نه خو هغې در سره چشمه والا ناست دی بس یوه کیسه درته کومه د اورزنګ یارانو یوه کیسه درته کوم د چا د ننګ یارانو په یو کاله کې یو خانګیر بل غریبې اوسېدل د پلار دوتر باندې به و اکثر په جنګ یارانو نوم یې دومره چې په ځمکه او اسمان یادېدل دوی به د لر او بر وطن پهلوانان یادېدل چې وده شو نو بړستنه ترېنه غلو یې وړله بیا به په هر ډګر دا لوستي جاهلان او یارانو مونږ چې نن بابړ او ټکر جاړو مونږ په وطن دننه جاړو مونږ بهر جاړو دا د سنډا په شان قلم رب بسم الله وکړه چې کیم کچکول لاس کې په نیز دی او سوالګر جاړو او زه درنه پوزه پرې کوم او ته نقطې وایي دا ته په کومه خوله زمانه ګلالۍ وایي او ساده پښتون لري بچې د تبدیلۍ ورکړو ورله په لاس کې د تقدیر د دې کیسې ورکړو تقدیر پر ما پسې خندا کوي زه یم د خندا مدام به ژاړم چې پیدا یم په ورځ د ژړا دا مرکې او دا جرګې به سر سر ولري چې یم چته او په پښو اسمان نیولی دی ډېر زه مېړنې په نوم میرویس او ابدالي یادوم هم باکو خان هم احمد خان هم غزنوي یادوم په حقیقت کې یو د اوس شانتې ټپوس یم ازم څه په اقبال غوندې غیرت ستا یم خوبي یادوم او زه دا صحیح ده چې تاریخ یاد کړم ژوندی پاتې شم د ترکۍ منډه کې زه هم ګړندی پاتې شم خو دې حسد او تنګ نظرۍ له به څه نوم ورکوم چې ورور مې بره بره ځي زه مردکې پاتې شم په مرتبان کې به یو څوک کاټر واچوي کاټر پرېکړه کوي په مرتبان کې به یو څوک کاټر واچوي د دوی خوراک به مرتبان ځینې بهر واچوي یو په بر خېږي بل به یې له خپو راکاږي پښتانه دغه دي نظر که پېښور واچوي په مرتبان کې به یو څوک کاټر واچوي څوک ته کبر د دوی خوراک به مرتبان ځینې بهر واچوي یو په بر خېږي بل به یې له خپو راکاږي پښتانه دغه دي نظر که پېښور واچوي صحیح خبره بلکې ملګرو دا خامیان دې لټول پرېږدئ خپله درنه او د بل سپکه بغلول پرېږدئ ځای مضبوطې کړئ تکړه شانتې نظام راولئ د مزدورۍ دغه لاسونه ماتول پرېږدئ خپلو بچو له یو روښانه مستقبل جوړ کړئ کور نه د علم او رڼا یو ګڼ محل جوړ کړئ امن کتاب کړئ یو مکتب له یو اتل جوړ کړئ څوک مو په مخه نه کړي ځان له خپل ګوندل جوړ کړئ او مزل کوي خو ځان له ښکلې شان منزل جوړ کړئ مزل کوي خو ځان له ښکلې شان زبردست ډېره ښه کار